هغه دا ده چې یوه حقیقت ده چې پروا دې نشته که دا شته دنیا په بلا واوړي. پروا دې نشته که دا شته دنیا په بلا واوړي، خو خوار زړګی به مې آشنا د تا نه کله واوړي. او پرېږده چې مات کړي خپل تقدیر تندی په کاڼي باندې، پرېږده چې مات کړي خپل تقدیر تندی په کاڼي باندې، مثل یوې بلا نه خلاص نه وي په بلا واوړي. بل دا دی چې په دې دنیا کې دا بل رز مې توسته دا ویل خدا کتنا کتاب متخبل ډېر خوان در کوي، په دې دنیا کې چې ته سپین لټوې تور لټوې، په دې دنیا کې چې ته سپین لټوې تور لټوې، خوشي غمونه خپل زړګي ته ولې نور لټوې؟ او دلته کې څوک غلط دي چاته یایې څوک بسام شي، مثلا تاسې لانجې ځان ته په زور لټوې. بله یوه کتاب دلته کې غدو چې هغه به څرنګې خندا په ډکه خوله وکاندي، هغه به څرنګې خندا په ډکه خوله وکاندي چې یې مدام د زړه په کور کې وي مشته غمونه، او سترګو ته ووایا چې نه را ګوري نه ور ګورم، سترګو ته ووایا چې نه را ګوري نه ور ګورم، دغه سه خدي چې راويخ نشي و دغه مون. او بل دا دی چې تا چې زما د وچو شوندو زخه جام واخستم، تا چې زما د وچو شوندو زخه جام واخست، سړی بنې مکه بیا مې دستا نام واخستم. تا چې زما د وچو شوندو زخه جام واخستم، سړی بنې مکه بیا مې دستا نام واخستم، او پټول مخفل کې خو یو زوم چلا تا زره دم، پټول مخفل کې خو یو زوم چلا تا زره دم، او ما پزړه زخم اخستو دا بچ ګام واخستو. نو بس مو بس په دغه زمونه دات با کې تا تینور غدې. او تاسو ډیر ډیر مننه.